السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عرفان الله مستاسو ور تاسو ملګری په پروګرام د پښتو فوټو ایډیټینګ کې نن یو ځل بیا د یو نیو ویډیو سره حاضر یم. امید لرم چې تاسو به خوښ شي. د ویډیو شروع کېدو نه اول خو به زه تاسو ته دا ووایم که تاسو چیرې اوسه پورې زمونږ د پښتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل نه وي سبسکریب کړی نو پلیز د یوټیوب په سرچ کې پښتو فوټو ایډیټینګ سرچ کړئ او زمونږ د یوټیوب چینل سبسکریب کړئ. ټایم ډېر نه خرابوم زه خپلې ویډیو طرف ته ټولو نه اول به تاسو په خپل موبایل کې د پیکارت اپلیکیشن اوپن کړئ او بیا به په دې پلس نشان باندې کلیک او چې کوم بګرونډ تاسو دلته راوړئ هغه به راوړئ او دلته کې به اوس تاسو بیا په ایډیټ فوټو باندې کلیک وکړئ او چې کوم تصویر نه تاسو بګرونډ ریموو کړی وي هغه تصویر به دلته کې اوس صحیح طریقې سره انتخاب کړئ او کلر به ترې لږ کم کړئ ځکه چې تاسو ته به بیا په ریزر کېدو کې څه مسله نه وي. چې کله د تاسو واکه په برش باندې به کلیک وکړئ سایز به ورته لږ کم کړئ او دا به صحیح طریقې سره دلته کټ کړئ. چې کوم د تصویر بهر ته راوتی وي نو دا به ترې کټ کړئ. دا بیکګراوند چې کوم دی دا به تاسو ته زمونږ د وټسپ په گروپ کې میلاویږي. چې کومو کسانو هم زمونږ د وټسپ گروپ جوئن کړی دی هغه ته به په وټسپ گروپ کې ما استولی دي هغه دې د وټسپ گروپ نه ډاونلوډ کولی شي او چې څوک نوي کسان زمونږ د وټسپ گروپ جوئن کوي نو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی تاسو یې جوئن کولی شئ. هلته کې به تاسو ته هر یو بیکګراوند په ایچ ډي کې میلاویږي. نو د تصویر به داسې خوښ طریقې سره سلیکټ کړئ بیا به تاسو باره په ټیک مارک باندې کلیک کړئ او دلته کې به ټول باندې کلیک کړئ او دا بیکګراوند چې کوم دی دا به لږ تور کړئ نو دا به تصویر چې کوم دی دا به لږ تور کړئ. دا به تاسو صرف په تصویر باندې برش ووهئ بس اوکې به کې دلته کې به اوس بیا تاسو راشئ افیکټ ته. افیکټ چې کوم تاسو ډېر افیکټ تاسو ته درکوي چې کوم یې هم تاسو غواړئ نو هغه انتخاب کولی شئ. دلته ما یو پسند دی نو زه هغه انتخاب کوم. ما دا یو پسند دی نو دې باندې به ټیک مارک سیمپلي وکړئ او دا به انتخاب شي. نو تاسو بیا سیمپلي ډراو ته لاړ شئ او په دې درو لکیرو باندې به کلیک کړئ او خپل موبایل کې به تصویر سیو کړئ. د نننۍ ویډیو دا د بلې ویډیو پورې خپل ورور عرفان الله ته اجازت ورکړئ. پر لوی الله مو سپارم د الله په امان.